بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو په دې بوک کې د فارمولاز اینڈ فنکشنز ټیک شو. نو د فارمولاز کې د دې د ډیفینیشنز ولګل وایو کنه چې فارمولا او فنکشن څه شی دي. There are two basic ways to perform calculations using formulas and functions. دوه طریقې دي د فارمولا او فنکشن د کیلکولیشن ټیک شو. نو یو د فارمولا دا دی فارمولا is an expression that operates on values in a cell or range of cells. موږ cell یا range of cells باندې فارمولا اپلای کولی شو. A formula always begin with an equality sign equal to. The equality sign نه فارمولا شروع کی. For example, sum of marks for subjects are calculated using the formula C4, D4, E4 او F4. دا چې کم دی نو دا ټولې پلس کړي دی په ذریعه فارمولا ریسته ده. نو دا یو شیټ دی ور کړی دی په دې بوک کې ایگزیکټلی هم داسې شیټ به موږ جوړ کړو ټیک ته کنه. لکه دلته لیکلی دی رول نمبر او بیا لیکلی دی 1001 1002 1003 4 5 داسې دي او مصب عمر او هبه او بیا پسې اون خان ماهین علی رضا سنمونه په کې لیکلي دي. ایگزیکټلی ما دلته دا شیټ به دغه رنګي جوړ کړو ټیک ته. نو دا دی رول نمبر دی نیم دی او مغه نمونه پکې ما یو څو لیکلي دي. دا ریزلټ شیټ دی. ریزلټ شیټ به موږ دا به مرج کو سنټر ته دی له بلګ بولډ کو دی له بس کلر هم ورکو بیک گراوند ټیک شو. ها اوس چې دی نو انګلیش نمبر یې څنګه چې په دې کتاب کې دلته لیکلي دي ایگزیکټلی هم دغه ولیکم 18 13 15 18 12 ټیک شو کنه. نو دا دی 18 13 15 12 18 12 15 داسې ها 12 بیا پس نور 14 څه پکې د ځانه ولیکو ټیک شو کنه 15 بیا چې کوم دی دا بل ساينس سبجیکټ دی دې کې دلته لیکلي دي 17 12 17 19 14 دلته دی 17 12 17 19 14 ټیک شو. او بیا پکې څه د ځانه ولیکو 18 12 14 ټیک شو. دا چې میتھس دی نو میتھس یې څه لیکلي دي دلته 19 8 18 20 15 19 8 18 20 15 15 14 16 څه پکې د ځان ولیکو ټیک ته. دغه رنګي اردو دی. اردو چې دی نو دا دی موږ سره 14 13 16 14 13 16 16 17 او بیا څه شی دی 13 او 15 زه پکې د ځانم لیکم 15 او 14 او 16 ټیک شو. اوس دی وی چې دا obtain marks د دې ټولو کې سم راغشتي دي. نو دلته کې دا فارموله لیکلې و کنه. فارموله سې لیکلې و کتاب کې ګوره دی لیکلې و C4 D4 E4 او F4. لکه ته چره وګورې equal to زه لیکم C4 دی کم یو سیل ته ګوري وګوره C لاندې وګوره او 4 رو ته مخامخ دی ځای ته ګوري کنه ټیک شو. نو دا پلس د دې ځینه سی کالم کې 4 ته مخامخ 4 رو ته مخامخ نو دې ته وی C4 بیا ته وی پلس نشان وته پریس کا بیا پسې دی D4 ټیک شو. بیا ورپسې شي دی پلس E4 پلس بیا پسې شي دی E4 4 بو سره لیکه ها بیا پسې شي دی پلس او بیا څه شي دی F4 ټیک شو. او چې کله زه دا انټر کما نو دا ټول پلس کې دینه سره راغی 68 څنګه چې ال تکي 68 په بوک کې راغلی دی ټیک شو. دا چې کله لاندې ډریګ کې د کارنر نو سي لاندې ډریګ کې نو دا ټول بدته ټوټل رو باسي دی صحیح شو. دا د دې ټوټل شو. دا بزل کلر د دې چینج کوم چې تاسو پته لګی دی چې کم دینه obtain marks دي دا سدي obtain marks دي صحیح ده. نو دا چې دینو دا سمپل فارمولا باندې ما وکړو صحیح ده. اوس دی ایوریج به څنګه کیلکولیټ کوو ایوریج لکه زم چې دا ټوټل دا ایوریج چې دینو د دې دا چې ټول جمع کې او په دې دونه سبجیکټ باندې ډیوایډ کې دینه موږ ته وایو ایوریج. لکه دا 18 17 19 او 14 دا چې جمع کې او په سوی تقسیم کې 1 2 3 4 په سلوري تقسیم کې نو دا خو الریډي موږ جمع کا 68 چې په 4 تقسیم کې نو دینه بس راځي لکه کزه چره وایم چې از ایکوال ټو دا یو چې کم راغلی دی G4 کې چې سره راغلی دی دا چې زه تقسیم کم په 4 باندې نو دینه بس راځي 17 به راشي کنه. دغه رنګ چې دا ټول زو کما دا یو مکم ګوره دا مکم دینه بس راشي دینه به دغه راځي راغلی دی کنه 11.5 دی بل نه راغی 16.5
دی بل نه راغی څه شي استاسو چې په بوک کې کم دی ګوره بوک کې دغه دی هم دغه ویلیوز دی 17 دی 11.5 دی 16.5 دی 18.5 دی او 13.5 او دا نور پکې ما یو دوه درې ویلیو د ځان لیکلي دي اوس دی پرسنټیج څه ته وایي لکه چې کم ټوټل مارکس دي د دې چې کم د دې سبجیکټ ټوټل مارکس څه دي د سبجیکټ ټوټل مارکس مثال که زه وایم چې دا په 100 کې دي ټیک شو لکه دا په 100 کې دي دا په 100 کې دي دا ټول په 100 کې دي دا په 50 کې دي د قیمت د اوبټین مارکس نه پته لګي چې یا دا په 50 کې دي یا دا په 100 کې دي په 100 کې دي په 100 کې خودم را نشي کېدی کنه دا په 50 کې دي شي یا په 20 کې دي شي ټیک شو کنه نو زه سپوز زم دا په 50 کې دي نو دا 50 سلور 50 دي کنه نو دا ټوټل 100 شوي 200 شوي کنه ټیک شو نو دا ټوټل مثال په تور ټوټل مارکس دي 200 او دا چې جمع کینو دینه خو دا راغلی دی کنه اوس چې زه ما ایکوال ټو دا چې ما کم جمع کړی دی دا په څه کې دی په جی 4 کې دی دا تقسیم 200 چې دا په 200 تقسیم کما او ضرب 100 کما ضرب 100 نو دینه ما سره سره شي پرسنټیج براشي 34 ال تسره راغلی دی پرسنټیج 85 راغلی دی نو مطلب دا چې دا دغه کې دی دا نمبر په 100 کې دی 50 کې نه دی دا چته په 20 کې دی ټیک شو په 20 کې دی دا په 20 کې دی دا نمبر ټیک شو نو دا 20 او 20 دا 100 شوي ټوټل دا شوي 80 نو زه به دا په 100 تقسیموم په 80 باندې به تقسیموم ټیک تا کنه په 80 باندې نو چې په 80 تقسیم کې ور نه راغی 85 ځکه ټوټل نمبر د ټولو سبجیکټو 80 دی په 80 کې د 68 غشتي دي ټیک شو کنه 68 نو اوس چې دین دا زم میډ تکا دا الاینمنت دی ته وي ښا او دا ډریګ ډاون کا ډریګ ډاون مطلب چې لاندې راواله اوس وګوره د یو راغلی 57.5 دا کتاب کې هم د قرنګ دی دا دی 85 57.5 82.5 92.5 او 67.5 دا راغلی دي کنه ټیک شو دا نور درې ویډیوز پکې مال ځانه چولي او ایگزیکټلی 85 57.5 82.5 92.5 68 67.5 78.75 او 67.5 او 76.25 دا دی اوس کچری مونږ وګورو چې دا کس چې دی نو سدي پاس دی یا فیل دی د سټیټس به مونږ څنګه راولو نو پاس یا فیل لپاره به مونږ دی ته ګورو پاس یا فیل لپاره به زه یو فارموله لیکم هغه کې به زه لیکم چې از امپلیمنٹ کوم چې پاس یا فیل به څنګه راولم ټیک شو دې کې دا ټول فارمولې دلته کې ایکسپلین کړی دي دې کې اوس وایي کنه کچره دا چې کوم دې لپاره به اف کنډیشن دی ته وایي دې ته څه وایي اف فنکشن دی ته وایي چې کله زه یو شیټ کې زه پاس یا فیل ډیکلیئر کوم نو زه به ګورم کچره دا پرسنټیج د 60 نه زیات او یا د 60 برابر ټیک شو کنه نو دا به پاس کنسیډر کې ادروایز دته بسوي فیل وي نو زه هم د 60 نه بره ټیک شو د 60 نه بره نو زه پکې دا کنډیشن لګوم کنډیشن پکې لګوم از ایکوال ټو اف او اف بریکټ شروع او زه وته وایم ته دې سیل ته ګوره دی آی 4 ته ګوره آی 4 ته ګوره کچري دا آی 4 سو دا زیات وي ګریټر وي یا برابر وي د 100 یا برابر وي دی د 60 نو 60 وي نو دته تو وایا کاما دته په بریکټ کې د کامو کیو لیکا سوري دته په دې کامو کیو لیکا دلته پاس ٹھیک شو کنه په دې کامو کې دلته ولیکا پی ا ډبل اس او خو په غټه کیو لیکا ها پی ا ډبل اس پاس وته ولیکا او کدا نو کاما واچو او دته بولی کې ډایرک فیل بوته لیکي ها فیل ولی کې وته نو فیل لیکلو د پاره به دی کې په بریکټ کې به لیکو اف ا آی ال فیل ټیک شو او دا به مونږه کوسه انټر اوس ګوره لومبني د 60 نه زیات دي دا نمبر کنه نو دای پاس کو چې اوس د کم د 60 نه کم دی هغه ته اتوماتیکلی فیل راځي ها ګوره دا یو پکې فیل دی ټیک شو دا یو پکې فیل دی نو دا کې کتاب کې کم یو کس فیل دی آی ډونټ نو چې هلته کې څه شی دی یو پکې فیل لیکه دوه پکې فیل یو پکې فیل لیکه نور پاس دي کچاري اوس ګوره پاس او فیل اتوماتیک راځي کچاري دلته زه یو سټوډنټ ل نمبر کومه دلته کې دی مثال په تور دلته زه یو کس ل نمبر کوم دله مې کې د 14 نه مکړي 4 ټیک شو اوس هغه فیل شو
وګوره اتوماتیکلی نمبر پرسنټیج هر څومره وتل او هغه ته مخامخ لیکم فعل کدا مې پنځ کړی اوس څو شو اوس هم فعل دی که چې مې کړی وګوره د 60 نه کم دي 57 دی اوس هم فعل دی که 7 مې کړی اوس هم فعل دی او که 8 مې کړی پاس شو 60 شو کنه نو هلته مې فارموله کې لیکلي که 60 وي یا د 60 نه زیات وي نو پاس پي او که دا غي نه کمی نو فعل وي نو ګوره چې 100 شي نو دا د 60 نه کم شو پرسنټیج نو فعل شو او که دلته د نمبر ولې لګي شان زیات کړي نو دا پاس شو نو دا ایکسل کې مونږ دا شیټ ډیره لپاره جوړو لکه مونږ په ایگزامینیشن ریکارډ هم سیټ کولی شو مختلف کیلکولیشنز په نورم کولی شو نو سیمپلی دا غو د بوک غو ایکسپلینیشن تاسو به دا بیا په پریکټیکل کې اپلای کیو ماته به خو ټیک ته اوکې ثانک یو